السلام علیکم دوستانو، مومن خان فرهادي یو ځل بیا ستاسې په چوپړ کې. دوستانو د نن ورځې لپاره د HTML لیست یا لیست لرو. دوستانو لیست چې دی په یو پاڼه کې د همنوع څیزونو یا هغه څیزونه چې په یو ګروپ کې واقع کېږي د هغې د ښودلو لپاره کارول کېږي یا په کار اچول کېږي دوستانو، او یا هم د شیانو د ښودل په ترتیبي ډول د لیست څخه عبارت دی. دغه ټول به په عملي توګه انشاءالله کار وکړو چې لیست رقمي په یو پاڼه کې جوړېږي. لیستونه په څه ډول دي؟ سه رقمي شمارهوار سه رقمي موږ جوړولی شو دوستانو. انشاءالله دا به تاسو وګورئ. راځو دوستانو، لیست چې دی په درې ډوله دی په HTML کې. ترتیبي لیست دی، غیر ترتیبي لیست او تشریحي لیست. ترتیبي لیست یا ټیګ یې چې دی ضمیمي چې دی OL order list یا انګلیسي کې ورته ordered list وایي دوستانو. د هغه لیست څخه عبارت ده چې د شیانو د ښودلو او یا هم د لیست کولو لپاره ترتیب او سلسله لري، لکه شماره اول، شماره دویم یا نمبر 2 یا نمبر 3، نمبر 4 یا نمبر 4 یا نمبر اول. دغسې د اول نه تر لسمه پورې سلمه پورې دغه سلسله لري چې اول شماره اول محمد، شماره 2 محمود. دغسې دې ته وایي ترتیبي لیست دوستانو. دویم لرو غیر ترتیبي لیست یا UL ټیګ یا په انګلیسي کې ورته unordered list وایي دوستانو. د هغه شیانو د ښودلو لپاره کول کېږي یا د هغه لیست څخه عبارت دی چې د شیانو د ښودلو او یا هم د لیست کولو لپاره کوم ترتیب او یا هم کوم سلسله نه لري، او ترتیب یې د سمبولونو په مرسته ښودل کېږي دوستانو. دا به انشاءالله په عملي ډول تاسو وګورئ. دریم دی تشریحي لیست یا DL description list. تشریحي لیست د شیانو د ښودلو او یا هم د لیست کولو په تشریحي ډول وړاندې کوي یا ښایي دوستانو. دوستانو د ترتیبي لیست لپاره کوم ټیګز یا کوم ضمیمې چې په کارول کېږي په ایډیټر کې هغه دغه دی دوستانو. OL چې دی د شروع کېدونکې ضمیمه ده د ترتیبي لیست، او بیرته دغه چې ده OL دغه قوسونه او دغه سلش دی کلوزینګ ټیګز یا پای ته رسوونکې ضمیمې دي. بیا دې ترمنځ موږ لرو LI معنا لیست آیټم، یعنی په دغه ترتیبي لیست کې د معلوماتو او یا هم د لیست یا د خلکو یا د شیانو اضافه کولو لپاره د لیست آیټم یا LI څخه موږ استفاده کوو دوستانو. دوستانو راځئ ترتیبي لیست په عملي توګه په ایډیټر کې وکاروو. OL کوشش وکړئ چې کوچني توري ولیکئ. OL معنا order list. راځم بیرته دغلته د OL کلوز کومه یا پای ته رسومه. زما البته ترتیبي لیست شروع شو. اوس په دننه په لیست کې دې لپاره چې اشیا یا شیان اضافه کوم د لیست آیټم یا LI ټک څخه استفاده کوم. بېرته یې دلته زه کلوز هم کوم. دا به څه کاپي پیسټ کوم. زه اوس دغلته لیکم چې فرض مثال احمد، دلته لیکم چې محمود، دلته لیکم چې مومن خان، دلته لیکم چې ګل احمد، دغلته لیکم چې قصبه یا فرض مثال بل نوم لیکم میروایس. دا دوستانو د ترتیبي لیست یو مثال. OL د دې ځای نه شروع شو، دغلته پای ته ورسېدو. بیا په دغه لیست کې موږ چې شیان اضافه کوو د لیست آیټم څخه استفاده کوو. دلته شروع کېږي، په دغه پای ته رسېږي او دغه هم دننه خطونه. اوس راځو دغه سیف کوو. البته په خپل فولډر کې د لیست .html په نامه سیف. اوس دوستان راځئ چې همدغه خپل کومې پاڼه چې موږ جوړه کړې دغه خلاص کړو. ګورئ دوستانو د هیډینګ 1 یا اول نمبر عنوان و. راځو ګورئ په ترتیب ډول اول 2 3 4 5 احمد، محمود، مومن خان، ګل احمد، میرویس. دغه نمونه یې موږ ته وښوده. دوستانو دویم درس چې دی غیر ترتیبي لیست یا unordered list ورته وایي. په ایډیټر کې UL لیکو یعنی unordered list چې دې ځای شروع کېږي او دغه ختمېدونکي یا کلوزینګ ټیګز دي دوستانو. فقط فرق په څه شي کې د ترتیبي او غیر ترتیبي په څو شیانو کې دی. یو
چې هغه په او ال شروع کیږي دا په یو ال شروع کیږي او دوهم هغه چې ترتیب لري خدای ترتیب نه لري تاسو اوس په عملي ډول وګورئ دا هم د هغه سره تقریبا یو شانت ده ګورئ دوستان راځي اوس دغه فقط دغه ال او بخې یو او ال په یو ال باندې تبدیلوو نا کلوزینګ ټیګز هم چنان فقط ذخیره کوو او زه خپل ویب پاڼه فقط ریلوډ کوو یا ریفریش کوو یا سر نه دوباره خلاصوو دوستانو ویب پاڼه فقط یو ریفریش کوم هم کله دوستانو چې په دغه لیست کې کوم ترتیب یا شماره یا سلسله وجود نه لري دوستانو دغه سکویر یا کوم سرورزولي کوم سمبول چې ښکاري دغه په سی ایس ایس کې بیا تشریح کیږي چې څنګه دې تغیرات ورکوو او څنګه دا تغیرول شو نور کوم علامات راوستل شو خو دغه چې فقط د ایچ ټي ام ال لپاره دغه درسونه فعلا د سی ایس ایس څخه تیریږو دریم موضوع چې دوستانو تشریحي لیست یا ډسکرپشن لیست ورته وایي په ډي ال باندې شروع کیږي بیرته په ډي ال باندې پای ته رسول کیږي په تشریحي لیست کې یو عنوان مثال د سره لکه عنوان لیکل کیږي هغه عنوان لاندې به تشریح لیکل کیږي دوستانو چې عنوان په ډي ټي یا ډیټا ټرم په نامه دا چې دا د تشریحي لیست عنوان یا موضوع بیانوي بیا دغه عنوان یا موضوع خلاصه یا شرح ورکوي تشریح ورکوي په ډي ډي یا ډیفینیشن ډیټا دغه زمینه به د دې شروع کیږي دلته پیدا رسول دي مکمل دغه د کوم اصطلاح لیکلي تا کوم موضوع عنوان لیکلي د په مکمل تشریح به ورکوي چې دغه د ډسکرپشن لیست یا ډي ال وای دوستانو راځي هم دغه په عملي ډول وګورو دوستانو چې عملي کار وکړو سٹارټینګ ټیګز دا په ډي ال کوم ځای ټول به زه ختم کړم تر دغه ځای پورې دلته به دا به زه ډي ټي کړم عنوان مې چې فرض احمد ډي ټي به بیرته زه بند کړم یا به کلوز کړم ډیفینیشن ډیټا یا ډي ټي اوس لیکي چې فرانسال احمد د ننګرهار څخه دی او د ډېر ښه هلک دی لکه دغسې یو تشریح چې لیکل کېږي دوستانو دغه ډي ال ډسکرپشن له دلته شروع شو دلته پایم اومو ډي ټي یا ډسکرپشن ټرم چې ورته ویل کېږي هغه دلته دوستانو موږ لیکو کوم عنوان یا کوم موضوع په اړه چې موږ غواړو شرح ورکړو هغه دلته لیکل کېږي او ډي ټي ډسکرپشن ډیټا کې دوستانو موږ فقط هماغې یو تشریح ورکوو چې دلته شروع شو دلته پای وموره دغه ذخیره کوو زه بیرته خپل ویب پاڼې ته دوستانو خپل ویب پاڼه فقط یو ریفریش کوو اوم کته دغه احمد لکه یو عنوان په شانتې راغی او دغه د هغې د تشریح په شکل راغی دوستانو دا د ایچ ټي ام ال لیست چې لیستونه څه ته وایي څو ډول لیستونه موږ لرو او هر یو موږ څنګه کاروو دوستانو د بیا ځل لپاره تاسو په خدای تعالی سپارم السلام علیکم